دولس کال له خپل شیرین اولادونو څخه لري پاتیو ما ته عمری صاحب خپل قصه وکړه له عبد الجبار عمری چې خپل ملاسه به کور کې ساتلې و دولس کال هغه ما ته قصه وکړه له ما پس لسو کلونو چې د امیر المؤمنین رحمه الله زوی مولوی صاحب یعقوب چې اوس د نظامی کمیسیون رئیس او د اسلامي امارات مرسیال ده د هغه د سربندۍ د مراسمو یو عکس ما راوړ ملا صاحب ته او ما وغوښتل چې دا زه درته وروښیم چې ملا صاحب ستا زوی فارغ شوی ده زوهن شوی ده وایي ده راته وویله چې ما ته مه راښیې داسې نه وي چې د ده مینه په ما باندې غالبه شي او دا لوی کار چې زه د دې لپاره ما خپل ژوند وقف کړی دا رانه پاتې شي خپل زوی هغه د هغه عکس نه لیده هغه د دولس کاله په داسې یو جونګړه کې تیر کړل چې د دنیا له ټولو نعمتونو څخه محروم و د څه لپاره یې دا وکړل د یو هدف لپاره چې هغه افغانستان کې اسلامي نظام راشي اشغال ختم شي او افغانان په سوکالۍ کې ژوند وکړي امیر المؤمنین ملا اختر محمد منصور خپل ځان لوله پکړ ځان یې کباب کړ د دې نظام لپاره د اوسني شیخ صاحب هبت الله حفظه الله د ده زوی شهید شوی ده په انغماسي برید کې په هلمند کې دوه کاله مخکې شهید شو د حقانی صاحب د کورنۍ 50 شهیدان ورکړي په دې لاره کې